Yes, yes, yes. Yes, yes, baby se gumo. Yes, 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 yes. Jao, jao, gumo, baby se gumo. Mana de aga topai bia waqtar shu. بس دغه سي پرې کې دا اره اره اله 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 زل سیکل ور نو چول چلاوا کنه ته سیکل بمای سیکل مای نکلو صبر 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 لګ دیو چلې ته دې کې کینا کنه او دې بمای دامن دا ولے یہ کیوں پھینکا کیا تو پچھو بیا وتا واچ اے گالی دا نیمن ایک پھینک دا کنا دا غدی سر گنو چول دیا ہا دے دا غدی منی ہا دا او چول لوا ہا زور کا زور لگا ہا لبا سا پھینکے دا اے دا سی ہا دا پھیلے سی نو Jaina, what's the watch of atoms? Ta eta ya. Za yan dadi makki makki za chita pa kim rash. Makki makki. مخکې جبران ته ځان ورسوه چلو چلو Yes.